سیاسی لنډغران څوک دي او څه موخه لري. ډیره مهمه ویډیو ده، نو تر پایه یې وګورئ او د مینه ټی وی چینل سبسکرایب کړئ. اسماعیل یون لیکي د سیاسي لنډغرانو ارواپوهنه. د سولې په دې خوږو شیبو کې مې اصلا نه غوښتل ترخو سیاسي اصطلاحاتو ته داخل شم او د دې بختورو شیبو خوند پرې پیکه کړم، خو څرنګه چې لنډغر د ټولنې د سوکالۍ او سولې دښمنان دي، نو مجبور شوم تاریخ او آینده نسل ته یو ځل بیا غاړه خلاصه کړم او د لنډغرانو د روحیاتو او جذباتو په باب یو څه ووایم. لنډغریزم زموږ د ټولنې په سیاسي ترمینالوژۍ کې یو نوې اصطلاح ده چې د طالب نظام تر سقوط وروسته په ډیره بیا په تیره یوه لسیزه کې دود شوې ده، خو د لنډغر کلمه او عمل تر لنډغریزم د مخه موجود و. کله چې د وطن یو شمیر سیاسونو د لنډغرو عادت او عمل خپل کړنو، سیاسي لنډغریزم رامنځته شو. دا د ټولنې داسې یو میکروب دی چې له وسلې سره ژوند کوي، له بهره خړوبیږي او د حاکمیت تر سیوري لاندې وده کوي. دوی د پوزیشن او اپوزیشن دوه نقابونه لري، کله له یوه او کله له بل څخه سر راوباسي. دوی پر مظلومانو ډیر بېرحمه دي او تر ځان زورورو سره د یارۍ پټ او ښکاره تارونه لري. دوی له ظاهري پلوه ډیر زړور ښکاري، خو په باطن کې ډیر ډارن دي. دوی د سرچوک مزدوران دي چې د ورځې په نرخ اجاره کیږي او کرایه کیږي. د دوی بل خصلت دا دی چې هره شیبه له لوزه وړي او د حافظې قوه یې ډیره کمزورې ده. دوی داسې ارتجایي خواص لري چې هر چاپیریال سره خپل رنګ بدلوي او د هرې زمانې له رباب سره سمه سندره زمزمه کوي. پر یو وخت کولی شي هم مجاهد وي هم ملحد، هم روسان خوشحاله کړي هم امریکایان، هم د بنسټپاله مسلمان تمثیل کولی شي او هم د افراطي ولسواک. شرم او حیا خو بیخي نه پیژني. هر کله چې پرې زور او فشار راشي، نو ژر د قومیت تر شوار لاندې ځانونه خوندي کړي او لکه کاسګړپ پر ځان د قومي محافظت پوخ راواړوي. شل نور مرزونه او خصلتونه هم لري چې د ټولو بیان یې په دې لنډه لیکنه کې شونی نه دی. هغه سیاستوال او واکمن چې دا ډول پدیده سمه نه پیژني او یا ترې د ویرې احساس کوي، دوی کولی شي له هغو څخه ډیر ناوړه او نامشروع امتیازات ترلاسه کړي. دوی د کرزي صاحب په واکمنۍ کې له هغه څخه ډول ډول امتیازات ترلاسه کړل او ځانونه یې ښه وپړسول. یوه برخه به یې په اپوزیشن کې وه او بله برخه به یې په اپوزیشن کې. دواړو خواوو به د یوې بلې ملاتړ هم کاوه، امتیازات به یې هم اخیستل او د منافقت لپاره به یې کله کله زرګري لفظي جنګونه هم کول. اوس هم هماغه فرمول او قاعده ده، یوازې د څو کرکټرونو ځای ځایګی بدل شوی دی. دوی د کرزي په شان پر 2014 کال کې ډاکټر غني ته هم پخې ودربولي، نیم حکومت یې ترې واخیست او په نیم نور کې یې هم ونډوال شول. اوس هم یو ځل بیا غواړي د خیالي موازي حکومت د جوړونې او د تش په نوم والیانو د تقرر تر نامه لاندې غني ته پخې ودربوي او د امتیازاتو لپاسه نور امتیازات هم ترلاسه کړي. آیا دا امتیاز نه و چې د کرزي صاحب د واکمنۍ پر مهال احمد ضیا مسعود او فهیم خان په 325 او 15000 رایو او کریم خلیلی هم دوه ځله په اټکل 100 رایو مرستیالان و؟ د ډاکټر غنی په واکمنۍ کې هم امرالله صالح د ټولو 2000 رایو په راوړلو سره لومړی مرستیال دی او سرور دانش هم د خلیلی په شان په ورته کیس کې دی. نو دوی نور څه امتیاز غواړي؟ زه د یو افغان په توګه ټول افغان ولس ته ډاډ ورکوم چې د ډاکټر عبدالله پر محور ټول راټول شوي جنګسالاران د دغه سې کاذبو ګواښونو له لارې هیڅ نشي کولی او غني هم باید د 2014 کال ترخه تجربه بیا تکرار نه کړي. لنډغر هغه وخت خطرناک دي چې په حاکمیت کې شامل وي او قانوني زور او وسله د ناقانونه کارونو لپاره وکاروي. کله چې جنګسالاران له حکومت بهر شي، داسې شي لکه کب چې له اوبو وباسي، ژوند یې ناممکن شي. غوره مثال یې عطا محمد نور دی چې پخوا یې د ټول نظام د ننګونې ګواښ کول او نن جمهور رئیس سره په تش یو ملاقات هم خوشحاله بریښي. په تلو تلو کې دا هم یوه خبره بله واوري، که څوک داسې فکر کوي چې د امرالله خان او عطا محمد نور به د عبدالله او قانوني او یا هم سرور دانش به د خلیلي او محقق شعوري مخالفت وینو، دا یوه احمقانه فکر دی. یو وخت امرالله خان په واک و، عبدالله په اپوزیشن کې، بیا عبدالله په واک کې شو، امرالله په اپوزیشن کې، اوس امرالله په واک کې دی، عبدالله کیدای شي اپوزیشن ته لاړ شي. خو د یو بل ملا نه ماتوي، بلکې د یو بل ملاتړ کوي. د دانش رول هم له همدې دانشه خالی نه دی، خو افسوس د هغه چا پر حال چې مشران یې د کشرانو او کشران یې د مشرانو له حاله خبر نه شول او هیڅکله یې د خپل منځي پوهاوي ژبه پیدا نه کړه.
گرانو کتونکو تاسې د اسماعیل یون پورته لیکنه او ننګونې څنګه ارزوئ؟ په همدې اړه مو نظر له موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ د مینا ټی وی چینل درسره سبسکرایب کړئ.